صاحب چې تاسو ته خپل خوندور کلام پیش کړم د بل شاعر غوښتنه مخکې زه یو شعر یم چې محبت راز دی د خاموشه اشارې نامه ده محبت راز دی د خاموشه اشارې نامه ده خو دلته چا هم د ګلونو لهجې نه پیژندې دا د سراج اپریدي صاحب شعر ده او د هغه په همدې شعر باندې زه هغه ته خواست کوم چې تاسو ته خپل کلام پیش کړي سراج اپریدي صاحب ډیره مننه ټولو راغلو مېلمنو قربانو ته په خصوصي توګه صدر هیبت خان هیبت صاحب ته چې د ټانګ نه تشریف راوړی ده او مشر مېلمه حسن باز افریدي صاحب ته تموش صاحب ته ټولو ته د زړه د تله هرکلی او ډېره مینه وړاندې کوم غزل نه مخکې صدر صاحب په اجازات غزل ارشاد ده سیلونه وهي څه سپینې کونجکې دي کونترې سیلونه وهي څه سپینې کونجکې دي کونترې د امن علامت د مینې ډکې دي کونترې سیلونه وهي څه سپینې کونجکې دي کونترې او د امن علامت د مینې ډکې دي کونترې او دا پرېږده چې بامونه پرې ښایسته وي د ګلمخو ښایسته وي د ګلمخو پنجرو کې د ساتو نه دي نازکې دي کونترې مننه ډېره مننه دا پرېږده چې بامونه پرې ښایسته وي د ګلمخو پنجرو کې د ساتو نه دي نازکې دي کونترې اوس اورو د اټک په پورې غاړه کې خوري دي پورې غاړه کې خوري دي او زمونږ د غره د امن چرته ورکې دي کونترې ډېره مننه اوس اورو د اټک په پورې غاړه کې خوري دي او زمونږ د غره د امن چرته ورکې دي کونترې او د لور سره یو ښکلی ترنم د بنګړو خیجي علم ده د لور سره یو ښکلی ترنم د بنګړو خیجي او سپوږمۍ ستا د رڼا غېږ کې چابکې دي کونترې ډېره مننه د لور سره یو ښکلی ترنم د بنګړو خیجي او سپوږمۍ ستا د رڼا غېږ کې چابکې دي کونترې او د جبر په جولې کې ښایست څومره دی بېوسه ښایست څومره دی بېوسه او ماڼو کې د زردارو لکې سکې دي کونترې ډېره مننه د جبر په جولې کې ښایست څومره دی بېوسه او ماڼو کې د زردارو لکې سکې دي کونترې او د زړه باز د غوټې په نیت د مینې لمبې واخلي د زړه باز د غوټې په نیت د مینې لمبې واخلي او دا ستا د اننګو په سر ځوانه کې دي کونترې ډېره مننه د زړه باز د غوټې په نیت د مینې لمبې واخلي او دا ستا د اننګو په سر ځوانه کې دي کونترې او مکتره سراج درته یادیږي او کنه د شپې په غومبر افریدي صاحب سراج درته یادیږي او کنه د شپې په غومبر او دا ستا د کور دوره په دروسه کې دي کونترې ډېره مننه سراج درته یادیږي او کنه د شپې په غومبر او دا ستا د کور دوره په دروسه کې دي کونترې ډېره مننه بله مې ته صدر صاحب غزل ارشاد ده تموش صاحب مطلع ده د محبت بدن د زړه د سا نه اور واخیسته که زلیخې بیا د یوسف د خوا نه اور واخیسته ډېره مننه د محبت بدن د زړه د سا نه اور واخیسته او که زلیخې بیا د یوسف د خوا نه اور واخیسته او حسن صاحب شعر ارشاد ده د دې جونګړې په ژوندون به چې ګواه وه خپله دون به چې ګواه وه خپله نن دې جونګړې د هغې رڼا نه اور واخیسته ډېره مننه د دې جونګړې په ژوندون به چې ګواه وه خپله نن دې جونګړې د هغې رڼا نه اور واخیسته او دا لوپټره باندې یو ناڅاپه چا خوره کړه د لوپټره باندې یو ناڅاپه چا خوره کړه لکه ککنس مې د دې خپله ځانه اور واخیسته ډېره مننه د لوپټره باندې یو ناڅاپه چا خوره کړه
لکه ککنس مې د دې خپله ځانه اور واخیسته او د باطل مخکې د حق پاسداري اوف الله د باطل مخکې د حق پاسداري اوف الله په ماښامي کې د خیمو کاروانه اور واخیسته کربلا د باطل مخکې د حق پاسداري اوف الله په ماښامي کې د خیمو کاروانه اور واخیسته خو د حیرانۍ په داسې کوم یو کیفیت کې به وه کوم یو کیفیت کې به وه د خاموشۍ زور یې د خپل بیانه اور واخیسته ډېره مننه د حیرانۍ په داسې کوم یو کیفیت کې به وه د خاموشۍ زور یې د خپل بیانه اور واخیسته او په سپڼ کې انغري کې لکه 200 وو په سپڼ کې انغري کې لکه 200 وو ما خو داستانه او بستا لمانه اور واخیسته ډېره مننه د محبت په انغري کې لکه په سپڼ کې انغري کې لکه 200 وو ما خو داستانه او بستا لمانه اور واخیسته او پاننګو چې د خواره شول د سپرلي رنګونه پاننګو چې د خواره شول د سپرلي رنګونه ښکاري چې شونډو د بړک خندانه اور واخیسته پاننګو چې د خواره شول د سپرلي رنګونه او ښکاري چې شونډو د بړک خندانه اور واخیسته او مقطع ده صدر صاحب سراج ستا خو د دې اوښکو حیراني بل شان وه ستا خو د دې اوښکو حیراني بل شان وه بیا دې په سترګو کې د کوم ارمانه اور واخیسته سراجه ستا خو د دې اوښکو حیراني بل شان وه او بیا دې په سترګو کې د کوم ارمانه اور واخیسته ډېره مننه ټولو ډېره مننه دا و سراج اپریدی صاحب چې تاسو ته خپل ډېر د فکر او د مینې او د محبت نه ډک کلام پیش کړ